او میاش در ربی الاول کی تشریف راوړو منور میاش در ربی الاول کی تشریف راوړو منور میاش در ربی الاول کی تشریف راوړو منور چې پیدا شو په دنیا کې محمد نبی سرور چې پیدا شو په دنیا کې محمد نبی سرور یو خایس دنیا تارغلو داسی نشتا بل بشر یو خایس دنیا تارغلو داسی نشتا بل بشر پا اسمان کی خوشحال شوی هم پزمکا کی سیال شوی در خوان آواز شوی چه پیدا شو جلوگر در خوان آواز شوی چه پیدا شو جلوگر محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین تنوی په دنیا کې زهی چانا پی جندما تنوی په دنیا کې زهی چانا پی جندما خزانه عمدا قدرت محبوبه تا ورخار کړما خزانه عمدا قدرت محبوبه تا ورخار کړما خزانه عمدا قدرت محبوبه تا ورخار کړما دا کو پارو سجدے بندش وی دشپی وی کا سحر دا کفار سجدے بندش وی دشپی وی کا سحر محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین راغلا وینزا ویلی اے ابو لہب ورقا راغلا وینزا ویلی اے ابو لہب ورقا ابن عبداللہ ورار دیشو پیدا وردا حال ابن عبداللہ ورار دیشو پیدا وردا حال ابن عبداللہ ورار دیشو پیدا وردا حال وای ویلزین الازاد شولی ورادا خبر وای ویلزین الازاد شولی ورادا خبر محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین دا قیصر کسرا مانے خلقا پزمکارا کزیگی دا قیصر کسرا مانے خلقا پزمکارا کزیگی شپی تدریسا و بوتان پا بیت اللہ کی را غرزیگی شپی تدریسا و بوتان پا بیت اللہ کی را غرزیگی شپی تدریسا و بوتان پا بیت اللہ کی را غرزیگی ابو جہل او عتباشی باشورو شو در پسر ابو جہل او عتباشی باشورو شو در پسر محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین محمد رحمت للعالمین
چرتا وی آتش گدی پاکی یخشولو سرور چرتا وی آتش کدی پاکی یخشولو سرور اکرلو وی کارم احسان پاک اللہ غنی غفور اکرلو وی کارم احسان پاک اللہ غنی غفور اکرلو وی کارم احسان پاک اللہ غنی غفور